د بنو هکۍ لوبغاړي وایي چې که څه هم بنو ډګر د پاکستان هکۍ ټیم ته یو شمیر داسې لوبغاړي ورکړي چې په ملکی بین الاقوامي اولمپکس او انډر 16، 18 او 19 لوبو کې د پاکستان نمائندگی کړې، خو د دې هر څه باوجود دولت ورته توجه نه کړي. دوی وایي ګراؤنډ کې غوړېدلې آسټرو ټرف یا کارپیټ میعاد شپږ کاله وړاندې ختم شوی او دوی لکه په خټو باندې لوبه کوي. د بنو اوسېدونکي هاکۍ لوبغاړی چې د پاکستان نه یې اولمپکس هاکۍ لوبو کې برخه اخیستې وایي چې دغلته ډېر ټیلنټ موجود دی، خو دولت د دوی غم نه کړي. سعید خان، قاضی محیب، فرد خان دا آکی لڑیون دی چی تیم دے بنی نا بنی سپورٹ کری او پاکستان تا ویت لگی دی دغینا علاوہ انٹرنیشنل پلیئرون او لا تعداد بنی پاکستان ہاکی ٹیم تا ویت کری دی چی دے ما انٹرنیشنل اولمپین پاکستان تا بنی پروائیڈ کری دی ایک باوجود یا میر دس ہاسٹو ٹرپ بن دے گیم کائی کے سیم لائک فرش چی دا ہاسٹو ٹرپ لگ گیا نا دا ہاسٹو ٹرپ دس لگی جی کہ سڑائی کیچڑ چھ لگے اور دغه باوجود یا ریسنٹلی ٹائم سے میر پاکستان تا انڈر 18 تا دوا ویڈ کیئر کر پدان علاوہ پاکستان جونیئر چھ جنید کمال لگیا دا فہد لگیا دا د بنو ہکئی یو بل زوان لوبغاڑے چھ دا پاکستان انڈر 18 ایشیا کپ کے برخا خستے وائی چھ دولت نئے ڈیرے غختنے کڑے، خود دوی مشکل ہوار نہ شو. تقریبا 10 سالی جوش میں اویا 10 6 سال سے ایکسپائر کی جی وہ تقریبا 2016 دا یہ تقریباً 16 سال یہ شلل چار دو مشتے کے بکے حکومت تے مشتے دا ٹراف بدل کو او مشتے دے ٹراف سخت ضرورت تا او دا بنو سپورٹ صافی سر میر زید شاوائی چے دو یوسوس بنو ترا غلی او دے لڑکے متعلقہ افسرانو تا لیٹر کڑے او تم اکڑی چے دا بنو ہاکی لوبغاڑو تا با دا غٹول سہولتو نا زر برابر شی. دا بنو ہاکی لوبغاڑی دولت نا غختن اکڑی چے نوی زوانان چے یاد لوبا کے ڈیر مہارت لری ورتا توجہ وشی او دا دوی دا گراؤنڈ مشکل حل کڑی نو دا ہاکی کامی ٹیم تا دا تل پسیر تکڑا لوبغاڑی ورکولی شی. عمر دراز وزیر، مشال ریڈیو، بنو.